ذا اوبن كلوز انترفيو لا تبسط وقتها كان طول انا ذا اوبن ما خير ترانكارد خو پیسی نه غواړي خو چې سړی کوم شي دا نه دیګه بډېر کسان داسې چې هغه به مخکې نه پکې هغې کسان ډرایوران یا به دفتر کښې ویلي چې زما داسې داسې کس دی که نه خلق دا سنگ دا سے دے مری گاڑی نہ